او ایم ان اے صاحب دا خپل سسٹم دے دا خپل طریقہ کار دے سوکتانہ ایم پی اے صاحب نے لگنا فنڈ نہ لگئی خدا ہم بتاویم اللہ تعالیٰ کامیابی راکڑا اگر ٹی ایم اے کے منگ ناس تیونو بے خپل زان خیر مناوا زمان خیر مو مناوا منگ لچنون رازی چونکہ دا ریکارڈنگ کی گی دا زمینہ کول غوحرم زمان ایم ان اے صاحب پسخاکور کی وکست پسخاکور کی لگیا ہو چی تاسو کولا خیال کوئی قبل کس راشی اگولا با فندون سوک ورکی او دا چل بکی گی او دا چل بکی گی نا غزت اوی ہم تھی اے فند سوک واری تانا فندون سوک واری من با فندون پا زور راولو انشاءاللہ دیکھ پر علاقے دا پارا کلی چالا خی او کچالا بدی الحمدللہ زی واحد پاکستان پیلو پارٹی پورا پا صوبے کے یو نازمو ما او ما سمایار نازمو دلہ دلہ وسوخ سالا خبر اکم پا چیلنج دا خبر اکم چی پس غنڈی صوبے کے ما واقع فن زیاد لگو لے دے دا عزت تاسو لخدا او بوٹو دار کو دا عزت تالا تاسو لخدا او بوٹو دار کو پا ایمان کا تاسو دخپل اوٹا خبر ہوئے دخپل اوٹا با خبر نوے خدا بوٹو چرا گئے دا اوٹ ساسو مقرر کو تاسو لے داگا کو تاسو دخپل اق اقدار کرلے نن کمل کنی جنسی اگوری چاپیر سمرا ترقی کارو نشوی پکی ڈیر ہر سڑی تا پتا دا دچانن دی ہیر دا کلی باچا دی لک پا ہر زی نام دا رازا رازا پیپل پارٹی ڈیر عجیب دا د بټو یو ځل بیا براولم دا ځل خپل کلی ته باچا براولم دا ځل خپل کلی ته باچا براولم د ورګ بټو یو ځل بیا براولم دا ځل خپل کلی ته باچا براولم دا ځل خپل کلی ته باچا براولم چاتا غړو ما با پلار کی ګلنا باچا سر تړلې مون غریب امیدنا باچا لور کو با د پختو منګلا سنا د ګل پو چو شوندو کی خندا برا ولم دا زل خپل کلی ته باچا برا ولم دا زل خپل کلی ته باچا برا ولم دای و خبر مو پټول وطن خور دا زمون یا و ناردا جی بټو جی زمون یا و ناردا او جی بټو جی دای و خبر مو پټول وطن خور دا زمون یا و ناردا او جی بټو جی زمون یا و ناردا او جی بټو جی باچا مو مشر دی زمون دستر گتور دی دا محمد علی شاہ باچا یو کلے سکورور دی پیپل پارٹی مو خخادا دا نور و مزل تور دی باچا می رہنما دی رہنما براولم دا زلی خپل کلی تا باچا براولم دا ملکن ڈیویژن آزارا مانسیرا پدی کی اس پدی یو درشم تاریخ انتخابات تی او پدی انتخاباتو کی ټول پارٹی ساخلی دا ور دا الیکشن په سیاسی بنیادونو باندې دی نو موږ هم پکې چکم دی د پاکستان پیپلز پارٹی د طرفه ایسا اخلو
عثمان خان صاحب چې کمی خبرې بکولی هغه ګوره زه ته بار بار زه خبره کوم چې هغه ګوره د لارو کوسو خبرې نه کولې ګوره که کولې به د ترانسفارمرو خبرې به نه کولې د ګیس او د بجلی خبرې به نه کولې ابه د نظام د بدلولو خبرې کولې چې موږ به په ادارو کې بدلون راولو موږ په سیستم کې بدلون راولو نه دوستانو تاسو راته پخپلې ووایه چې په کوم سیستم کې په کومې ادارې کې بدلون راغلی بار بار داسې چې چغه وام ثابته دي کې څوک که ما له جمعت اسلامي سره راغلی که ما ورته د پارټۍ تانه ورکړي که ما له د ایم پي سره راغلی که ما ورته د ایم پي تانه ورکړي یا ما له د جمعیت سره راغلی که ما له د درخت تانه ورکړي دا دې زه کلاو چیلنج سوی یم په خپل ګاونډ کې په خپل پوره یونین کونسل کې په بدرګاو کوپر کې خاص کر چې کم یو مخالف سړی ما راغلی یا عزت نه دی شوی یا هغه کار نه دی شوی ودوی په دې مشبه کې